بلچوب لا سمجھاو ما ما سره چې سکی د خپل یار را سره کوي من سره چې سکی دي زمونږ د ملک حکومت را سره کوي بلې 50 کاله کشمیر دی او کشمیر دی او کشمیر دی او کشمیر دی بس بل خبره نشته د ډاکا بنگال خبره والی نه کوي بنگال هم من سره وکړه وہ کنا چا کٹ کرو بنگال والے واپس نہ لیا ہو تو تقسیم کے پاس اتر ملو شروع مدلدل خبر ہم اس طرح پہ کشمیر بخبر کی گئی ہو تو کشمیر بخبر لیڈران صاحبان صاحب ادب توتے توتے کشمیر پہ بات ہوگی کشمیر پہ بات ہوگی دلدل قوم ہوئے ده داس بني ادم ده شبيتي خوب نشو كولا فدي كسو كي بجو دي فلاني جندا باد فلاني جندا باد شا يو ده مور ميرا ودرو ده ده شا بل ده مور ميرا ودرو ده ده فلاني جندا باد كورو نه كو للا رن پا كوشترو بانه خدا تاو بوري پا خر سيلاب يو سي پا جو وقت راشي ور ده ولا ور كي چار میرے خلد اللہ جوڑے جوڑی کا خلد خود خود مو تو دو بجے پہ اور دروازے ہوتا کہ وہ تبلانی لور کا وہ تبلانی لور دس ملک دے یا دس قوم دے یا دس خلق کا مشرانی دیا غداسی دی کشرانی دیا غداسی دی خلد سے اس را تدی مولانا ہوئے پاشنگر کے طولی خلد والاری دا آواز خدا شنگر نه شوی چی منگا پختانا شوی کنو نه منگا پختانا یا تمی پرونی مال پستا خورم من برشا ویل جی اما پوست شو اما پوست دی مقابلیو شو سایا خود دیرا خورا دا مقابلے دا پہ سڑو کے نہیں کی سڑو کے میٹنگ نہیں ہونا کہیں خز رما خیا تو بنو کی 33 خز پاس ہوئی خز ہو نہ رہو برے بس ماں تو اسی مثال رہا دی چې پیشو ترغه پورې شیخ ای چې په مګو نه یې پیخه پیشو بزرگه ده میاو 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 ته ورته مګه وخایه لږه چې مګه وګوري ته بیا د پیشو توپونه وګوره نا چې خوز برګان یې ماما خو څه پیخ درباندې نه څه پیخ درباندې برګي مرګي یا همنګونه پرې دی دای چې څه کوي هغه کوي ګيري ميري ملري کې یاسین په مخ واخه کوم بني او ککوي نو دا سې مونږ به کوي چې په هر لفظ کې به خدای ته توجه ما تاسو ته تیره جمعه ویلي چې زه به التحیه تحیه لفظ ترجمه با در نتپوس کو ویلی نیو سمان آئے دی تحیه چطا ہوئی سرون رکیٹ کنی تاسو د څه سره جوړیږئ چې ظالم کوته کې استاسو دا غوږونه یي درې شي ما ته څوک وایي ته د ملا زړه ملا څه ملا خو چې څنګه مای وي اسې جی څنګه قوم ده داسې ملیان تا
تحيه لفظ ترجمه بوائل في مفردنا منها ويا ماما ايش ستا ستا سكيجي توا انا كريدي دي بسرم لگوني و پر بيم لگوني يعني سمرا دي زان پا عذاب کرے بھئیتا نا پا دي گیرہ کچھ انا کردی ور منڈے ور منڈے ور منڈے درزی تحیی لفت ترجمہ ہاں دیچے باری دی ما پسے بک اندلے کئی نلتے ہو پریدی جر تمونس کرے ہو نو آغا چے بار ہوا تو ما سے پختنا کرے ہو نو بار اس خلق کو تلا گیا رہے مارا لڑے کا داو سمجھا دا تقریر کے دے حال کو کونے لے پتی بھی رڑی او زور پسے روانی ما داو سمجھا دا او تقریر آئی ملتور شرمی دلی اول شرمی دلی زیما اور پسے شرمی دلی تاسل عزیزانو تیرا جمعہ باندھے دا باس استاسو پمخ کے چمنز دا دا اللہ پاک پا فرائضو کے یو اہم فریضہ را دے بدا میرا بانی کوئے چھ پدے منس کے تاسو سو آئے نو پدے بزان کو یوئی چھ دازر اللہ تا ولارم ز سو ایما سو آرم کہ تاسو خیالو کئی دنیا کے ہن سائل اغا چھ سوال کئی نو مطالبہ پیش کی چھ زد فلانی شی سوال کو دا اللہ ہن دے عظیم ذات تا تو الارے او پوئی گی نا چھ دا اللہ تا سو اما یا اللہ نا سغوارا لن بنے تصور بد دائی چنیت اتڑے اولا سنا اتڑے نو تصور بدا کے چیا اللہ زستا پدر کے قیدی ولارے زان لمے پخپل آت کرایا چونی دا لاس دا سے تڑل دا کچا گتا او دا کٹا گتا دا بدے لاس نتاو کی او دا درے گتے با پی دا پاس دا سکی دا ات کرای شکل بجوڑ دا اتکڑای شکل بجوڑ کی او دا تصور بکے چی خدایا تا حاکمی او زبر تا قیدی ولارے دا خپل و گناہنو دخپل و زیادتو مافی در نگوار دا تصور بج عزیزان و نن دنیا تڑلو پا وقت کے دا تصور دے اس منز گزار نہیں
بلکہ دا بازی منزگزار ہو کتا سوکو رہے پا مانزک ولارم دا سی چطبہ فیرون ولارم حالانکہ منز کے چودرے گی نکمزے چطہ سجدہ لگے دا دینا اخوا بگورم نا نبخی طرف تا گورے نبخس طرف تا گورے اگر زیتا بگوری چی کمزے کی تسجدہ لگے داد منز فلسفہ دا کہ زمین منزون داشی نہیں نو بیدا منز نشو اسے دا کارغانو ٹنگے والدی منز نشو بیا ما تاسو ته ویلی چې سبحانك اللهم کې دیکھی بدی د سبحانك اللهم ترجمې ته خیالي چې زه پاکی بیانوم ستا اے دا تمام صفتون مالک خدایا بیا با ما تاسو تتیر جمعیلی چی لفظ حمد دا دین اوچت لفظ دا چاپ تاریخ کے پیس جبا کے بل نشتا نو الحمدو دا دمر اوچت لفظ انتخاب ولی اوشو نو مولانا عبدالکلام آزاد دلتا لکلی دی چه جہاں حسن موجود ہو تو وہاں نگاہ عشق کیوں نہ ہو چرتا چه حسن ہی نوالتا نگاہ دا عشق ضرور ہوئی تعریف امیشہ دا حسن کی گی دا بدرنگ شی سوک تعریف نہ کہی اور نہ دا بدرنگ شی سوک صفت کہی تعریف امیشہ دا حسن کی گی نو دا اللہ نے زیاد حسین سوک دے اور بیا اللہ پخپلہ ہوئی چه والله جمیل یحب الجمال اللہ خیستا دے او محبتم دا خیستا سویتا نو دا اللہ نا زیاد جمیل سوک دے او دا اللہ نا زیاد خیستا سوک دے نو چرتا چو حسن ہی التا نگاہ دا عشقی زما عزیزان بیا ما تاسو تارس کرے ہو چی سوح کی الحمد ہو آئے والدوالین ہو آئے سورت ہو آئے بیا پا قیدہ کیا نہیں رکو تا ٹھیک شئی نسبحان ربی العظیم ہوئے دے سر بدا تصور کے چھ پاکی دا تاجرہ اے زمان عظیم پروردگار بیا بسمع اللہ لمن حمدہ ہوئے تصور بددائی چھ اللہ حمد چسو کوئی اللہ پخپلا ہوری بیا بسجدے تلارشی سبحان ربی العالی بوئے ترجمے کا بد خیالی چی پاکی دا رب زمال را چی غدر عالی دے داغن عالی او افضل بلسو بیا با پقیدہ کینی او تحییات بوئے
نو ما تاسو تویلی چه تحییت ستوی نو آغا تیر جمعم تاسو جوابونو نم چا مولانا تپوسو کو خوندم نشت پوشوی مولانا روموی البسا مشکین زلف یار ما البسا مشکین زلف یار ما چونکہ ما دزد مو زنجیر ما وی زمان دیا زلف خود مشکو دا عمبر پشانی دی لیکن زخو غالب ما دا پارا بتی زنزیر نجور شی زمان دیا زلف خود مشکو دا عمبر پشانی دی لیکن زخو غالب ما دا پارا بتی زنزیر نجور شی من خوغلی نو ده یار زلف با من ده پار زندیرو نی او من با پی تڑلی زان تا پیش کئی نو ما تاستویلیو چی تحییت ستوی تووی چی تحییات لله و صلوات و طیبات تحییا عربی کی عزیزان و توفے و ڈالے توائی قرآن کے چراغلی دی وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّتٍ فَحَيُّ بِأَحْسَنَ مِنْهَا حل تا مطلب دا دے چی پتا سوک سلام واجے نو داغی پا خو الفاظو کی جواب ورک نو سلام پا چاچول چی دی دام توفے و ڈالے رکن السلام علیکم تا چوے نو دا دے مطلب دا دے چھو پتا دے سلامتیاوی دا اللہ دا قہر و دا غضب ندے تا پا امن کے نو جواب ورکون کی تا پکار دی چھو علیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ خدا ہوئی دا دینا پا خیر طریقی بیا جواب ورکا او زمان سلامون اچھا دی زمان سلامون اچھا دی سامانک سامائیکم دا مانا چھ خدای دے سرسام کا کور دے وران شا بیڑی دے غر کا شا نا اللہ ٹول ملک نن سرسام کرے دا کنا ٹول ملک سرسام دے ترو آؤٹ پاکستان سرسام کا سرسام نوے خواب گناہ یو سڑی کولا چاگب لو فرو بدماش بو بدکردار بو نن چا شکل دا نیکانو جوڑ کرے او شکل دا بزرگانو جوڑ کرے نن اغا دا خدا پا قہر عظیم اختک درمونگا پوری زمون پر اسپین پٹکی یا اسپین و جامعوں مدو ککی گی رحمان بابا وی وی پسا بند اسپین انکی عبد الرحمان پسا بند عبد الرحمن آشڑائی چی دوڑائی اصل تور دے دوڑائی شڑائی چی وی تورا پا لس لکا منہ سابونی اوینزا سپینہ بینے زمون فطرت گندہ و پلک دے من پا سابونوں نے سپینہ ترمونگا پوری دخوے پا عظیم قہر گرفتار دے تول ملک گوری الیکشنو شو
په دې ملک کې اندازه ولګوي چې خزي پکې څومره راغلي. خزي څومره ممبران شو او میړه دبلدین چې دی هغه پې فخر کوي چې زما خزم کونسلر شوه. نو ستا ممبر دی نو څه ووایم. میړه دبلدین یې په دې خوشحالېږي چې زما ښځه کونسلر شوه. دا د پاکستان حال شو. په دې موجوده دور حکومت کې ان شاء الله تاسو به وګورئ چې دا ښځې به د سړو په خوله کې متیازې کوي. دې حد ته نوبت راغله. که زه دروغ وایم مازیګر ټیم کې وګورئ مازیګر ورشي رامداس بازار وګورئ په صدر کې شفی مارکیټ وګورئ په کیسخانه کې کوچی بازار وګورئ بیا په شامی روډ باندې آرمی سټیډیم وګورئ او ورشي د ښځو حال پکې وګورئ. یو خو دا زما د تقریر ټیپونه خو ټوله دنیا اوري خو چې کوم ګیری والا ښځه په سکوټر ځان پسې ګرځئ خدای او دیر سپارې قرآن ته وګوره چې دا ګیره کلکه د شرمېدلې بچیه دا ګیره کلکه چې دوه منیزه بورۍ دې ځان پسې سوره کړي او ګیره دې باد وی او روانه کړي دا ګیره کلکه. ګیرې مه شرموئ. گیری مونگو سلمولو اسلام مونگو شرمولو دین مونگو شرمولو. زوس پا دی یارا که اما چه پا پاکستان سا دا خدای عظیم قهر نازل نش. زکا چه ارا گنا انتها تاواتا ارا گنا دا سی گنا پاتی نشو چه دی قومو نکرا. خاص عوام پا کی نشتا ملا پکی دے پیر پکی دے میا پکی دے اغنجی پکی دے دا ټول مونږ پکی دا سے گناہ پاتی نشو چی مونږو نکڑا. نوس یو آسمانی قہر چرتا پدے ملک نازل نش. ما سر دایا قربان دا قرآن نش. غلونی سا ستا به کور لوټ کړي بیړه به درته تباه کړي د ښځو جامې به دې وړي وینسا تاڼه کې څه چل شو اف آی آر یو هغه اف آی آر به بیا مجسټریټ ته لاړ شو. مجسټریټ به زنګۍ را زنګۍ بیا به سیول جج ته لاړ شو زنګۍ را زنګۍ چلته څه فیصله شو. بیا به های کورټ ته لاړ شي. تاریخ څه تاریخ شو د 20مې میاشتې 15م تاریخ. بیا به ها چلته نم دغه شي های کورټ ته به لاړ شي. تاریخ توش د سلورم کال بوشتم تاریخ دولا کا ججان او مجسٹریٹان پہ بدل شی د لس روپو فیصلہ نکی کی دا ظلم د دی ملک او د دی قوم دے کرنے دے. یو منٹ سڑی غلا اکڑا او پیش چې پیش شو غلا یې کړې ده جی د غلا کړې ده پړک لاس دې پری مال تې والي غلا ورکي ګرځه بونډې زنا یې وکړه
ته خو ورشه په تاڼه کښې رپورټ وکړه چې بېګا زبا په زور د سړی راغلی زما کور ته او زما ښځې سره یا لور سره یې بدفعلي کړې ده. تاڼه کښې رپورټ وکړه ستا هغه نیکه چې د قبر نه راوځي دا کیس کو فیصله نه کړي. قرآن ته یې پیش کړه شهادت وشو ویې وهئ بددورۍ ورته ونیسي او تړک اور میگ والا مات کی اور مرداری خلاص ہے فقط یو منٹ وہ مکم اعظم کی ماں معلم نہ تپوس کو جدیز آگا عدالت نہ کمزیری پو مکہ کی ماتو جدیز کے خو عدالت نہ نشتا ملوڑے ولدا باب سعود دا پاسا یو قاضی ناستے دلتا پا کلونو کیس نہ پیخی گی نو عدالتونو سے ضرورت دے پا کلونو کیس نشتا یو ملاو دلور لائی پا تواف کی چانا بٹوا پرے ہوتے پا چدہ دی بٹوی تلاس کرے دے مرپ پاس نہ سپائیو نیو دلتا والی دلاس کو دا بٹوا ستا دا ویلی نجی زمانہ دا لاس تے والی کو قاضی تے پیش قاضی حکم کو چھ سبالا بدن لاس پری کر تا پردائی بٹوی تا لاس کرے والی دے کوئی گئی کنا بٹوی تا دی لاس کرے والی دے از مونږ د معلم سړی او مونږ ورغو قاضي ته مو ویلي چې دا خو ملا سړی دی او دا خو هغه ویل زه ملا ملا نه پېژنم د پردی بټوې ته لاسکونه ولې مونږ ورسره عربي کې بحث وکړو ویلې ښه ده اویا کسه راولئ چې قرآن باندې لاس کېږدي چې دا سړی په کلي کې هم غل نه و په وطن کې بیا یې پرېدم کینی سبا ته لاس پرې کړو د کویټې او د بلوچستان هم اویا کسه برابر کړه او لاړ قاضي ته قرآن وخوړو نو سړی بچ شو کینی لاس یې پرې کړو چېرته چې داسې قانون وي هلته به پردي شي ته څوک لاس دلته مونږ سره یو په ګاډي کې غریب دغه خرڅوي ده امونه ممونه ده پرون تېنه چا د تلي کاڼي پټ کړي دي او نن یې ویلې د سلو روپو تاوان کښې راغلی سل رو پنځوس روپۍ هغه د ورځې ګټي نه د سلو روپیو ته کاڼي پټ کړي داسې ملک اوسېږي دا ستاسو د لاسه که تھرو آؤټ پاکستان قرآن ته متوجه شو او فیصله یې وکړه ټول ملک چې مونږ به دینه پس فیصلې تاڼۍ ته نه وړو جومات ته به وړو ته ګوره چې تاسو کې امن راځي که نه راځي کابل کې امن راغلی که نه راغلی قسم په خدای دې انګرېز نه پرېږدي چې ګیره یې نه یې پرېږدي په خپل طبیعت به راوځي او په خپل طبیعت به ودرېږي ستا څه کار دی چې ته به ماته وایې چې ټایم نو د دې وجې نه عزیزانو سرونه ټیټ کړي د جومات احترام وکړي دلته خدای له پیشه یې له راغلي یې په ایمان یې وایئ چې تاسو خو ټول پښتانه یې د دې کلو ملو تاڼې ته چې لاړ شئ د تاڼې هغه میرزا چې ناست دي میرزا د هغه په مخ کې به دا ووایئ چې میرزا صاحب تیمور شو د ډېر وخت نه راغلی داسې به ووایئ ټول ووایئ ویلے شہی ورتا بیا تانے دار سیبتا دا بوئے چھ خان زد دمر وقت نہ راغلیم ٹیم اٹھو او بوئے نو کد تانے یو مرزا و تانے دار تا تا گڑے نشی خودے نو دا خدای پکور کی تسنگ گڑے شرم دلو لگا کلو کئی لک سوچ چکی کم زین راغلی
او کم زیتا بزئی رحمان بابا پا یو کندا کی پروتو یو لاس سر لاندی خیو یو لاس پتندی خیو چا دا سی او خوزولو چی سکے دلتا اگا ورطا دا سی او کتا ورطا ای خبر نیم چی را وستم لکما خبر نیم چی را وستم لکما اس می کم طرف تاستوی چی درما والله که پته لګي اوس مونږ ته دا پته شته چې مونږ راغلي کم ځای نه یو کم ځای نه دا پته شته چې زه به کم پاتې د یو شاعر خبره ده وایي ځمکې لږ حل به راته وایي چې ستا لاندې خلک څه ګذران کوي چې ځمکې لاندې شي خدای خبر چې څه به کوي لاندې خبر نیم چی را وستم لکما اس میں کم طرف تاستوی چی درما لکڑن چی لاس دبل پوگا کیگ دی لکڑن چی لاس دبل پوگا کیگ دی اس جاور الوڑا نوی ور معلوما رن تا سب پتا لگی چی ما پا جاورا کی روان کڑے مو کپا لوڑا نیخے جائی دبل پو گئی لاسی خی مون خوڑان دی خدای را پیخا نرائی لار کرا ناما